فرمایي يا موسى فرمایي طول امبي جرامت علي الصلاة والسلام ته پونو مخلي مخاطب كوي جي وزمنغ د دخول نبی صلى الله عليه وسلم دمرة عظیم مقام دچ رب العالمين ورد مخاطب كيجينا الله ورد مخاطب کیگی پنوم باندنا نم جي محمد قرآن جي كلا ورد فرمایا يا النبي وإن أرسلناك شاهدا ومبشرا ونجرا جي كلا قرآن ورد فرمايا يا الرسول بلغ ما عنزيله من ربك جي كلا ورد قرآن فرمایا سين كلا فرما جي کلا فرمایا كلا جي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رب العالمین نا باد دی جی بس اگر یو شاعر فرمای چې الله جل جلاله نوباد بس قصم مختصر داري چېستا شاد نه جی بشک बहसियत रहमतुल्लाहिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिंग जता सो फरमाइल जी छे द कायनात द पार अल्लाह रहमतुल्लाहिन अल्लाह जल्ल जलालु फरमाई व मा अरसलना का इल्ला रहमत लिल आलमीन जी ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमा ने दे गले मगर रहमत लिल आलमीन मेरे गले जी उस दिल तल्ला ने फरमाई ली छे रहमत लिल لا رحمة للمؤمنين مؤمنين المسلمين يا رحمة الإنس جي لا ملاني فرما إنسانا دي جنات دي جمادات دي نباتات دي زمك كائنات تقول رب العالمين جل جلاله رحمة الله عليه. واجي. او د دې قرانیک او ذکر رسول الله صلی الله وسلم فخبر او پخپله هم فرمایي انما بعثت رحما جی زبېشکا مسلم شریف حديث جی جی زال الله جل جلاله ور علي ګلې متاصوده پر رحمت بل حديث مبارک کې رازي رسول الله صلی الله وسلم فرمایي زال علي ګلې ما الله تاسو د پاره رحمت ومهدات تاسو د پاره ګفت او توفا جی نو دین عظیم ګفت او توخو او اكيد چې الله جل جلاله ندر علي دا سي رسول الله صلى الله عليه وسلم نو ما عرض کو چې څنګه امام الانبیا صلى الله عليه وسلم زموږ د پاره انسانانو د پاره رحمت داسره جناتو د دا پاره داسې جمادات د دا پاره نباتات د پاره لکه حدیث مبارک کرزي رسول الله صلى الله عليه وسلم دا خلفای ثلاثه سره ابوبکر صدیق عمر فاروق او حضرت عثمان رضی الله علیهم اجمعین او حضرت علی کرم الله وجه جی خلفای اربعه چی کوم جی داسره د مدینه منوره د سیدهاتو تلګو ته نو د مدینه منوره په یو لمنکی اوحد دی جی جی اغه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم تشریف یوو بروخت نو د ډیر خوشاله نه د الله د محبوب پیغمبر په آمد باندې هغه حرکت مومن شروع الله اکبر خوشالي و او دین عظیم سعادت کوم الله اکبر نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل اوحد تہر جا او درهغه فینا علیک نبی و صدیق و شهیدان بشک تاباندی یو صدیق ته یو نبی صلی الله علیه وسلم دی یو صدیق ته دو شهیدان دی جي. اگر دا رسول الله صلی الله علیه وسلم پېښنگو فرمایله ورنا شهیدان غو بکینو دلته موجود او دا الله محبوب پیغمبر ته پته وچی حضرت عثمان ز نورین و علی المرتضی رضی الله تعالی عنه و فاروق رضی الله بشهیدان کې یی بار کیف نو د جماعات ومنبه دي جی غردي خانه دي د لاد محبوب صلى الله عليه وسلم په احمد باندې خوشالي سبحان الله او بیا ورته فرمای هاذا اوحد يحبنا ونحبه دا اوحدي غردي دي مون سره محبت کیو مونږ د سره محبت, محبت کو نو زه مچ مونږ با اربع سین ثاني اربع سین ثاني چکانیم د الله د محبوب پیغمبر صلی الله علیه وسلم محبت کئ او موږ د خلکو شیرا د سنگه محبت کوي کی, کی اگر چې مگر چې چی چونان چی بار کې د الله د محبوب پیغمبر صلی الله علیه وسلم محبت باندي بایسیه مسلمان هیڅ کس مکم پرمایز نه پتا دا رسول الله صلی الله علیه وسلم مسجد نبوی کې استا سو علم کړې ابتداء کې حدیث مبارک کرزی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم با یوونه د ډډوالیو جی او هغه ته تشریف فخي او خطبه به صاحب کرامو ته فرمایله به یو زنانه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته منبر جوړ کو جی اللہ اللہ او ته فرمایي رسول الله صلی الله وسلم زما خوایش داري چې تاسو لګ اوچت شان خو تاسو ډیر عالی اوچت دي استادو رازات مبارک هم لګ دې ازمه کې نو چت شي نو صحابه کرامو ته به اسانه سره تاسو دا د وضو حا چی هرخ کاری جی امام الامبیا صلی الله علیه وسلم ورته اجازهت ورکوه او ورته جوړ کو په لړ ځل باندې چې کل رسول الله صلی الله علیه وسلم تشریف فرما شو او منبر باندې تشریف کی خو د نو داسې د دا جړا او اوازونه راځي جی او داسې اوازونه لکه ما شوم چې جاړي جی صاحب کرام اخوه دی خو ګوري یا رسول الله صلی الله عجیب او غریب اوازونه دي جی کله محبوب پیغمبر صلی الله علیه وسلم تپته و چی زما په فراغ باندې سوک جاړي جی امام الامبیا صلی الله علیه وسلم تشریف کوس کو داغه ممبر رسول الله لاړو او هغه کومه د ونې تنې ته بچي دی ډډ لګوله هغه باندې لاس کې خو دې زما په فراق وجوده باندې نن جوړه